سواد کانجو کې د ټرک او سوزوکی جنگې دو په خمخه تراغله راځي په نتیجه کې د سوزوکی کې ناست درې تنان په حق رسیدل دي او دوا جوبل شوی دي مقامی خلکو په خپل مرسته مړي او جوبل تنان سیدو شریف هسپتال ته منتقل کړي د پولیس د پیښې ځای ته رسیدل دي او د پیښې په اړه نور تحقیقات شروع کړي دي خبر درکو سواد کانجو کې د ټرک او سوزوکی جنگې دو په خمخه تراغله چې په نتیجه کې په سوزوکی کې ناست درې تنان په حق رسیدل دي او دوا جوبل شوی دي مقامی خلکو په خپل مرسته مړي او جوبل تنان سیدو شریف هسپتال ته منتقل کړي پولیس په خځای ته رسیدلی او تحقیقات یې شروع کړي دي.